بسم الله الرحمن الرحيم. واحدة من التمثيل كريم وفاق وانسان كي ديو شير وكمتاري مرانونا بچدي دي او دخبل خابل ساتري برامتامي مرانونا بچدي دي فاقورة دقصاتي داري ورزد مبارزان ودنسا وما تقدير عمارة كريده او ما بمنحار كي تشير وكمتاري تتاريه او دباسازي مدانو نه ګټلې د وزیر محمد اکبر خان مدانو نه ګټلې دي ما په ننګرهار کې په نکاله کې 50,000,000,000 ډالر ما با سازي کړی دی چې 2,000,000 کیلومتره سړک مې باندې تیر کړی دی. نو زه په خپله په یو امید کې یم او د افغانستان خلک په امید کې دي. نو زه د خلکو امیدونه د خاورو سره مه خاورې کوم.